السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. رب زدني علما، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد. اللهم ألهمني رشدي وأعذني من شر نفسي. ملګرو پرون سبق کې او بلو سبق کې موږ دا خبره کړې وه چې د هر مصدر نه 12 سيزونه چې نن دا مشتقېږي، پای کې شپږ افعال متصرفه او شپږ اسماء مشتقات دي. په افعال متصرفو کې پرون بحث مونږ کړو د فعل ماضی اول وزم د فعل ماضی مثبت معروف، او بیا پرون د فعل ماضی چې څومره مقسامو هغه پرون سبق کې مونږ بیان کړو. نن سبق کې ان شاء الله مونږ مضارع وایو. مضارع تاسو به راتناو کې علم څنګه کې یا کافیه کې نور کتابونو کې به تاسو دا ویلي یا و به ان شاء الله چې مضارع معنی د مشابه، چونکه مضارع هم د اسم فاعل سره په څو خبرو کې مشابهت لري، دی وجنه دې ته مضارع ویل کېږي د فعل ته. لکه یو خو په تعداد کې لکه څنګه چې د اسم فاعل شو اولنۍ سره کې څلور حروف دي، فا الف عین لام، دغه شان دي د فعل مضارع شروع کې هم څلور حروف دي، او په حرکات او په سکناتو کې لکه څنګه چې اولنې په اسم فاعل کې اولنې متحرک، دویم ساکن، دریم څلورم متحرک دي، دغه شان په اسم په فعل مضارع هم اولنې متحرک دي، دویم ساکن، دریم څلورم جننده متحرک دي. او لکه څنګه چې اسم فاعل معرب دی، دغه شانته دا فعل مضارع چې دا هم معرب ده. فعل مضارع تعریف دا دی چې دا فعل مضارع هر هغه فعل ته ویل کېږي چې پای کې موجوده زمانہ یا آینده زمانہ دا به کې مندل کېږي، یعنی په حال او په استقبال باندې دلالت کوي. لکه یې ضربو معنی مونږ کو وهل کوي یا وهل به وږي هغه یو کس سره. بیا د فعل مضارع حکم دا دی چې فعل مضارع چې کم 14 صيغې نو پای کې 12 صيغې دا معرب دي، او دو صيغې چې هغه واحد د جمع مؤنث غائب او جمع مؤنث حاضر دي هغه پکې مبني دي. د جوړولو طریقې دا ده، د فعل مضارع له جوړولو طریقه دا چې فعل مضارع د فعل ماضي مطلق نه جوړيږي، او طریقې دا ده چې د ماضي مطلق په شروع کې به موږ علامت مضارع ولګو. علامت مضارع ورته هم لګيږي او حروف اتین ورته هم لګيږي. څلور حروف دي، حمزه تا یا نون اتین، دي ته حروف مضارعات هم لګيږي او دغه ورته هم لګيږي، حروف اتین ورته هم لګيږي. دي حروف اتین نو موږ یو د فعل مضارع په شروع کې ولګو، یعنی چې د فعل مضارع څخه نو خامخا پای کې به د حروف اتین نه حرف راغلي، د دې پہچان ده. کله حروف اتین نه بګي یو حرف نو راغله نو بیا هغه مضارع نه وي. بیا چې کله مونږه فعل مضارع په شروع کې د فعل ماضي مطلق په شروع کې حروف مضارعات نه ټکه ولګو، نو اخرانه حرف تن په 15 صيغو کې ودا مضمومي 15 صيغې مفردات خمسه چې هغه واحد مذکر غائب، واحد مؤنث غائب، واحد مذکر حاضر، واحد متکلم، وجمع متکلم، یضرب تضرب تضرب اضرب نضرب، چې دې ته مفردات خمسه ویل کېږي، یعنی 15 هغه صيغې چې هغه مفرد وي، هغه کې نون عربي هم نه راغلي، نون جمع پکې هم نه راغلي، او په وو سبو کې ونونه عربي ولګو. نون عربي هغه نون ته ویل کېږي چې زمې په عوض کې راځي، لکه یې ضربو څنګه دا باکره کې منګه دا زمو ولګولا چې د دې یې ضربونه کله موږ یې ضربانه جوړو نو الف په کې تسنیه ولګو، دا نون چې دا دغه زمې په عوض کې راغی کم چې موږ د یې ضربو د اخر نه کټ کړو، نو د وو څنګه په اخر کې ونونه عربي لګي. وو څنګه کې سلور د تسنیه دي، درجه مذکر دي، ایو د واحد مؤنث حاضر څخه، یعنی تضربان یضربان تضربان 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 یضربون تضربون تضربین. دو څنګه چې د په اخر کې بجو مؤنث نون د جو مؤنث چې هغه یضرب نه تضرب نه سګینی. بیا دې کې دا خبره ده چې په تسنیه چې کومې سګيري پای کې بنانونه عربي دا به مکسور وي، لکه یضربانی تضربانی تضربانی تضربانی، او په جمع مذکر پسې هوګي با یضربون تضربون پرې کې بنانونه عربي دا مفتوح وي. بیا موږ نون عربي وي چې نون عربي هغه ته چې کوم د زمې عربي په عوض کې جندا راغلي وي. بیا د نون عربي دا ان شاء الله سبق بیا وایو چې دا جازم د وجنه یا د ناصب د وجنه دا جندا بیا ګرځي، او نون د جمع مؤنث لکه څنګه چې په ماضي کې راځي لکه شان په مضارع کې هم راځي، او خدا د عامل ناسب او جازم دوی نه کوي ځکه چې نون د جمع مؤنث دا مبني. نو موږ به د فعل مضارع دا د فعل مضارع خبره شو، د فعل مضارع موږ سلور ګرځول نه کوو. یو د فعل مضارع معلوم مثبت معلوم، یو فعل مضارع منفي معلوم،
او فعل مضارع مثبت مجهول او فعل مضارع منفي مجهول. نو فعل مضارع مثبت معلوم هغه ته ویل کېږي چې پای کې هر هغه فعل چې پای کې په آینده زمانه کې یا په موجوده زمانه کې د یو کار د کېدو خبر ورکړل شوی او فاعل معلوم وي. ها لکه دې اولنې څنګه یضربو یا ينصرو دا یضربو معنا دا وهل کوي هغه یو سړی او وهل کوي هغه ټول سړي وهل کوي هغه یو سړی بس په موجوده زمانه کې یا په آینده زمانه کې. بل لکه څنګه چې موږ د فعل ماضی کې دا خبره کړو چې د هر صرف کبیر چې نه بدی کې 14 سګي د قشان د فعل مضارع کوم دا خبره ده چې بدی کې 14 سګي ني اولنې شپږ سګي چې نن دا غایب دي ورسونه شپږ پس د حاضر دی بیا ورسوده د متکلم دي بیا په اولنې شپږ غایب کې پشپږ غایب کې او پشپږ حاضر کې اولنې درې سګي د مذکر وي او ورسونه درې د مؤنث وي بیا په مذکر درو کې په مؤنث درو کې هر واحد اولنې څنګه واحد دویم تسنیه او دریم جمع وي. دا شان دي بدل لګ بدی کې مهمي لګي یضرب واحد مذکر غایب یضربان تسنیه مذکر غایب یضربون جمع مذکر غایب. ها او د دې معنی یضرب وهل کې هغه یو سړی یضربان وهل کې هغه دو سړي یضربون وهل کې او وهل بو کې هغه ټول سړي. مخه ګردن تضرب تضربان یضربنا تضرب تضربان تضربون تضربین تضربان تضربنا اضرب نضرب. دا شو د فعل مضارع مثبت معلوم ګردان. د فعل مضارع منفي معلوم ګردان چې مونږ کوو د دې جوړول د اسانه طریقه ده چې دغه شان دي ګردان د بری کې لفظي عمل هیڅ هم نه کیږي او صرف لام الف لا او شروع کې ولګو لکه موږ لا یضرب لا یضربان لا یضربون لا تضرب لا تضربان لا یضربنا لا تضرب لا تضربان لا تضربون لا تضربين لا تضربان لا تضربنا لا اضرب لا نضرب. معنا به موږ دا کو لا یضرب وهل نه کوي یا وهل به ونه کوي هغه یو کسړی په موجوده زمانه کې یا په آینده زمانه کې لا یضربان وهل نه کوي یا وهل به ونی کې هغه د وکس سړي په تیر شوی زمانه کې حدیث د اخر بالله اضرب ذو هل نکم یا وهل به ونه کما په موجوده زمانه کې یا آینده زمانه کې لا نضرب وهل نکم یا وهل به ونه کما موږ ټول سړي. بیا دا شو فعل مضارع منفي او داغي جوړول طریقه او داغي معنی او داغي ګردان مونږ ویل. دریم نمبر دی فعل مضارع مثبت مجهول. د مجهول د معلوم نه د مجهول جوړولو د مضارع معلوم نه د مضارع مجهول جوړولو طریقه دا ده چې علامت مضارع لري دی لبم زمور کو او ما قبل الاخر له فتحه ورکو. د دې نه علاوه نو چې څومره حروف دي ساکن په خپل حال کې پریدو چې متحرک حروف دي نه له فتحه ورکو لکه د یضربون به یضربو شي د ینصرون به ینصرو شي د یکرمون به یکرمو شي د استکبرون به یستکبرون به یستکبرو شي یتصرفون به یتصرفو شي الی اخره دې بزال زبیا. په ماضی مجهول کې او په مضارع مجهول کې فرقونه دي. یو فرق پکې داره چې پای کې ما قبل اخر ته په ماضی مجهول کې ما قبل اخر مکسور وي په مضارع مجهول کې ما قبل اخر مفتوح وي. په ماضی مجهول کې د مساکن حروف نه علاوه څومره متحرک حروف دي ما قبل اخر نه علاوه ناغي لمنګ زمو ورکو دلته ولمن فتحه ورکو دا د بدل فرقونه دي پکې ګردان به سرداش یضرب یضربان یضربون تضرب تضربان یضربنا تضرب تضربان تضربون تضربین تضربان تضربنا اضرب نضرب. معنا دا واهله کیږي وس یا آینده زمانه کې به واهله کیږي یو کسره یضربان واهله کیږي یا وبواله شي هغه وکړ سړي اضرب واهله کیږي یا وبواله شمس یو سړی نضرب منګو واهله کیږي ټول یا سړي یا خزه وس یا آینده زمانه کې. او چې کله موږ د دې نه مجهول دا دغه جوړو منفي جوړو نو فعل مضارع منفي مجهول چې موږ جوړو نه دغه مجهول به دي سو کې با لام الف لام شروع کولغو لکه یضرب یضربان لا جدا بشي لا یضرب لا یضربان لا یضربون لا تضرب لا تضربان لا یضربن لا تضرب لا تضربان لا تضربون لا تضربین لا تضربان لا تضربن لا اضرب لا نضرب. نو نن سبق کې موږ لاول د فعل مضارع جوړولو طریقه او بیا موږ داغي علامات او داغي د صيغه د پیژندلو طریقه او دغه د مضارع سلور قسمونه دا امید تاسو پوه شئ. بار سبق واورئ کم کسان نه دي پوه شئ اګي مان بیا پرسنل کې تاسو کې الله پاک تاسو ډیر زیات خوشاله کا کم کار سره حواله کیږي هغه په باقاعدګۍ سره کوي ما ته را لګي الله خوشاله. السلام علیکم ورحمت الله.